که دی ریاست کې ژوند غواړې نو اولګه مظلوم لوټ کا، پرې ظالم پوره کا، چلاول د خپل تعلیم پوره کا. نو زه د چانه امن او ژوند اوغواړم، دلته کې خو هر سړی ظالم دی. ستا میټرک تعلیم دی، که د لر دی که د بر دی، هر پښتون جړېږي نو دی پې پوهېږي نو چې نه اخلي کلاسونه او واخلي جی پی ای څلور، داسې سمیسټر نه دی قاعده څه شوه. نو ته سیمنیسټر نه پیده څه شوه؟ چرګه مې اخیستې وه، هګۍ یې اچولې ده، ما په لس روپۍ خرڅه کړې ده. واوره منیسټر صیبا، چې ځان کنټرول کوی نه شي نو سواد کې به اوبه څه کنټرول کې؟ څه به زما صبح څه کنټرول کې؟